دا مشرانو جرګي رئیس فضل هادي مسلم یار وای زهرانه دریبه عدلی او قضایی ارګانونو ته معرفي کوم. د افغانستان د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلم یار د فرخوندي زهرا نادري له لوري زموږ ملي او دیني ارزښتونو لونګۍ او چادرۍ ته د سپکاوي په سختو ټکو غندمه. دا زموږ ملي او دیني ارزښتونه دي، تل مو پرې قرباني ورکړې او بیا هم چمتو یو، خو د بهرنیو ایجنټانو دغه ډول پروژو ته به دلته د عملي کېدو اجازه ورنه کړو. دا ډول پروژه‌ای کارونه یوازې د دوی شخصي ګټې خوندي کوي، خو له همدې کار سره یې د خپل پلار او کورنۍ سپکاوی هم کړی دی. مشرانو جرګه به د لونګۍ او چادرۍ سپکاوي کوونکي په رسمي ډول عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي کړي، تر څو له دوی څخه د دې اهانت پوښتنه وکړي.